بسم الله الرحمن الرحیم. تر دې پورې مونږ ویل او تر سټمک پورې نن چې کوم د نوې ټاپک کوم مسلز د مسلز مطلب دی کنه پټې ټیشولا د هیومن بون آر اٹیچ اینڈ کور بای مسلز. اوس پټې چې کوم دی اوس دا ور انسان دلته کې دا سټرکچر چې کوم ورکړی دی لکه دا مخامخ دا اوټ سایډ ته چې کوم خاري دا ټوټل پټې چې کوم دی ورکړی دی نو د هیومن بون آر اٹیچ اینڈ کور بای مسلز. انساني چې کوم بونز دي هغه اټیچ دي یا کور دي په مسل سره. اوس فار ایگزامپل دا یو فنګر دی یعنی دا یو ګوته ده د دې لاندې چې کوم بونز دی که نه دا بره پې چې څونه دا غوښه موږ ته ښکاري دا ټوټل موږ سره چې کوم دی مسلز دي. نو بون چې کوم دی د دې نه دې سره اټیچ هم دی مسل سره او دا مسل چې کوم دی بون یې کور کړی هم دی ټیک شوله. د مسلز آر سافټ او دا ټوټل مسل چې کوم دی موږ سره دا وی سافټ دي یعنی نرم دي. دے آر پنک آر ریډ ان کلر او دا موږ سره په پنک یعنی ګلابي یا ریډ کلر کې وي. یو مسټ هیو سین تاسو به ضرور لیدلی وي د میټ آف کا یعنی گوش د غوا چې کومه غوښه ده او ګوټ یعنی بکري آر هین او چرګې وغیره ټیک شوله تاسو به د دوی غوښه لیدلی وي. واټ آر دیر کلر وي د دې کلر څنګه وي ټیک شوله نو د دې کلر چې کوم دی پنک یا ریډ کلر وي ټیک شوله. اوس مسلز پرفارم ویریس فنکشن مسلز چې کوم دی موږ سره ډېر زیات فنکشن یعنی ډېر زیات کارونه کوي. مسلز ورک وذ د بون اینډ جوینټ مسل چې کوم دی یو ځای په جوینټ او بون سره جوینټ وي که نه جوړونو ته بون وي اړوکو ته ټیک شوله. اوس فار ایگزامپل دا دلته کې جوینټونه دي اوس فار ایگزامپل دا جوینټونه دي دا ټیک شوله نو مسلز چې کوم دی دې سره په یو ځای باندې کار کوي. اوس دا جوینټ دی دا جوینټ دی ټیک شوله دلته کې ټینډن او لیګمنټ لګېدلي وي دا کنیکټ ټیک شولي وي دا چې کوم دی بون او جوینټ سره چې کوم دی په یو ځای باندې کار کوي. دے هیلپ یو ټو موو هینډ آرم فیټ اینډ لیګ مسلز په څه کې مدد ورکوي په موو کې یعنی په حرکت کې مدد ورکوي د څه شي هینډ. هینډ اصل کې ویل کېږي دا چې کوم دی هینډ دی دې ځینه او دا برنی چې کوم دی بیا موږ سره ټوټل لکه اوس فار ایگزامپل دا موږ سره هینډ دی دا ټوټل موږ سره چې کوم دی بیا موږ څه شی دی آرم دی ټیک شوله. دغه رنګ فیټ اینډ لیګز فیټ ویل کېږي دا تلي ته ټیک شوله دا خپې لاندې کومه خپله که نه اوس او لیګز چې کوم دی که نه د دې ځینه واله د فیمر وغیره نه یا د دې ځینه واله چې کوم دی لاندې پورې او بیا چې کوم دی لاندې کوم دغه دی هغې ته فیټ ویلی کېږي د ګوتې چې وي او لاندې پنجه وي ټیک شوله. نو ټوټل چې څونه د دې په ذریعه باندې مونږ موو کوو ټیک شوله منډې وهو یا ګرځو دا ټوټل هر یو څه چې کوم دی وي د مسلز په وجه باندې کېږي. ډیو ټو دیز مومنٹ د دې مومنٹ په وجه باندې وی کین سیٹ ہم بیٹھ سکتے ہیں مونږ چې کوم دی کېناستی شو یعنی که چېرې دا مسلز نه وي مونږ چې کوم دی نه شو کېناستی. واک مونږ چې کوم دی ګرځو رن مونږ چې کوم دی منډې وهو اینډ جمپ مین کودنا مطلب مونږ چې کوم دی ټوپونه والی شو. اور هارت پمپ بلډ وذ د هیلپ آف مسلز. اوس تاسو دلته کې دا هارت وګورئ دا هارت چې کوم دی دلته کې د مسلز نه جوړ دی نو د دې مسلز په وجه باندې چې کوم دی دا هارت موږ له چې کوم دی بلډ چې کوم دی پمپ کوي که چېرې دې کې مسلز نه وي نو دې به چې کوم دی بیا دا کار نه شو کولی. اور हर्ट हमारा दिल पम्प ब्लड को पम्प करती है विद द हेल्प ऑफ मसल्स द सशी पे मदद सरा द our heart pump the blood with the help of muscles the muscles په مدد سره چې کوم دی زمونږه heart blood pump کوي. muscles move food through the digestive system. اوس که څونه مونږ دا انټسټاین وګورو یا چې کوم دی مونږ دا سټمک وګورو نو دې کې دننه هم چې کوم دی مونږ سره مسلز موجود وي نو د دې مسلز په موجودګۍ سره وي چې کوم دی مسلز موو فوډ مسل چې کوم دی خوراک چې کوم دی موف کوي یعنی حرکت ورکوي تھرو د ډایجسټیو سیسټم په ډایجسټیو سیسټم کې چې څونه مسلز موږ سره دي دې ته خوراک ورځي او دا خوراک چې کوم دی د دې مسلز په وجه باندې چې کوم دی د یو ځای نه بل ځای ته موف کېږي یعنی حرکت کوي. It is due to muscles دا په وجه د muscles that our lung expand and contract. اوس چې زموږ څونه لنګز پیژنئ تاسو لنګز وي پیپړو ته د کوم په ذریعه باندې چې مونږ ساه اخلو او اوباسو نو د لنګز مین پیپړې ټیک شوله پیپړې. expand and contract expand مین کولاوېدل پیلاوېدل and contract مین سوکړنه مطلب راتنګېدل. نو د مسلز په وجه باندې زمونږه لنګز هم چې کوم دی کنټریکټ کېږي او ایکسپینډ کېږي یعنی کولاویږي
او بندېږي نو دې په جمله چې کوم دی مونږ ساه اخلو ټیک شوله نو هغه هم چې کوم دی د مسلز نه جوړ دی اوس دی خوا ډو یو نو کیا آپ جانتے ہو دلته دا ورکړی دی ورکینګ آف مسلز وین مسلز کنټریکټ اوس ګورئ ښه کله چې مونږ سره مسلز کنټریکټ کېږي که نه کله چې مونږ سره یو مسلز کنټریکټ کېږي نو بل به ریلیکس کېږي اوس تاسو دا وګورئ کله چې دا هینډ داسې بره لاړه که نه نو دې کې چې کوم دا مسلز دا چې کوم دی مونږ سره کنټریکټ شول مطلب دا چې کوم دی سره راغونډ شو خو دا مسل چې کوم دی مونږ سره ریلیکس شو دا مسل چې کوم دی مونږ سره داسې اوږد شو چې بیا دلته کې دا ریلیکس شو دا بل چې کوم دی مونږ سره کنټریکټ شو دې اړه ګورئ وین مسلز کنټریکټ کله چې مسل مونږ سره کنټریکټ کېږي یعنې راغونډېږي دی پل ویریس پارټ اف اور باډي نو زمونږ د باډي چې کوم دی ډېر پارټس چې کوم دی لکه فلکۍ ځان طرف ته مطلب راکاږي ډیو ټو دس د دې په وجه باندې بون موف ایټ د جوینټ بون چې کوم دی ایټ د جوینټ په ایریا چې کوم دی که نه دا اوس کنټریکټ شو دا بر اپ سایډ ته لاړو نو جوینټ هم چې کوم دی دې کې استعمال شو ټیک شوله جوینټ از پلیس ویر بون آر کنیکټډ جوینټ څه ته وایي جوینټ هغه ځای ته وایي کله چې یو بون بل بون سره مونږ سره کنیکټ وي لکه دا ځای دلته الګ بون دی دلته الګ بون دی دا دواړه خپلو کې کنیکټ دي ټیک شوله فار ایگزامپل elbow rest نی مطلب elbow چې کوم دی دې ته وایي rest چې کوم دی د لاس والې ته وایي نی چې کوم دی ګوتنې ته وایي ټیک شوله muscles work in pair when one muscle contract the other one relax muscles work in pair muscle چې کوم دی په جوړه کې کار کوي لکه مثلا دا چې یو کنټریکټ کېږي بل به ریلیکس کېږي چې بل ریلیکس کېږي بل به کنټریکټ کېږي when one muscle contract چې کله یو کنټریکټ شو لکه دا the other one relax دا بل به چې کوم دی موږ سره ریلیکس کېږي ها interesting information دراشي when we smile 14 muscles are needed وی کله چې مونږ سمایل کو کله بھی چې مونږ خاندو ہنستے ہیں تو هغه کې چې کوم دی مونږ سره 14 مسلز چې کوم دی ضرورت وي یا 14 مسلز هغه کې استعمالیږي وی there are almost 600 muscles in a human body انسانی بدن کې تقریبا 600 مسلز مونږ سره چې کوم دی موجود وي almost half of the body weight is due to muscles تقریبا د مونږ د باډي چې کوم نیم ویټ دی اوس فار ایگزامپل کې یو کس 50 کیلو دی یا 60 کیجی دی نو د هغه د باډي نیم چې کوم دی که نه نیم ویټ هغه د دې مسلز په وجه باندې دی مطلب د ویټ چې کوم دی د دې نه مسلز دی ښه برین اصل کې ویلی کېږي دماغ یا مغز ټیک شوله اوس برین ګورو دا زموږ چې کوم سکل کې دننه کوپړی کې چې کوم دی که نه دې ته برین وایي The brain is the most important part of our body. Brain چې کوم دی وی زمونږه the most important ډیر اهم پارت دی حصه زمونږ د باډي واقعي خبره ده چې برین زمونږ د باډي چې کوم دی مین حصه ده without brain چې کوم دی انسان چې کوم دی بس په خپل حال کې بیانوي ټیک شوله اوس څه وی لاندې راځي it is present within our skull وی it is present دا موجود وي within our skull وی کوپړای ته ټیک شوله دا سره چې کوم دغه دی که نه د کوپړای وي دا په هغه کې موجود وي it control all the function of our body او دا چې کوم دی ټوټل کارونه چې څومره زموږ د باډي دي هغه ټول کنټرول کوي لکه فار ایگزامپل که چېرې مونږ یو سوچ کوو چې دغه ځای ته ځو هغه هم چې کوم دی زموږ دماغ وایي که موږ چې نه ځو هم زموږ دماغ وایي که زه منډه وهم هم زموږ دماغ وایي که ما مطلب یو ګرم سیز ما سره اټیچ شو هغه هم چې کوم دی ما ته دماغ وایي چې دا ګرم دی که یو یخ سیز اټیچ شو هغه هم ما ته دماغ وایي چې دا یخ دی ټیک شوله که چېرې زه په تیاره ورځم هغه هم ما ته پته لګي چې دا تیاره ده یا دا رڼا ده ټیک شوله یا فار ایگزامپل څومره چې نور داسې کارونه دي ډېر یو څیز چې زه وینم ګورم هغه هم چې کوم دی زموږ د برین ته چې کوم دی سیګنل ځي چې دا څیز دغه نه دی ټیک شوله نو اټ کنټرول آل د فنکشن آف اور باډي ته مونږ د باډي چې ټوټل څومره فنکشن دی هغه دی کنټرول کوي اټ کلیکټ انفارمیشن فرام ډفرنٹ پارټ آف اور باډي وی دا چې کوم دی کلیکټ کوي را جمع کوي انفارمیشن معلومات It collect information from different part of our body زمونږ د باډي ډفرنٹ یعنی مختلف پارټونه چې کوم دي دا انفارمیشن معلومات را جمع کی and decide what type of response our body should give او دا ډیسایډ کوي به دا فیصله کوي چې څنګه جواب به چې کوم دی اوس د سیز لور کو اوس فار ایگزامپل دا پر یو ګرم سیز اټیچ شو هغه ګرم سیز په ود ان
د سکندونو نه مخکې چې کوم دی هغه ستا دماغ ته رسېدلی وي او ستا دماغ چې کوم دی بیا هغې ته چې کوم دی د جواب ورکولو کوشش کوي، نو موږ د زړه د لاس را دې غاړه کړو. داسې مختلف دغه نور ټیک شوله. انشاءالله بس سبا به چې کوم دی بیا پارټس آف پلانټ اینډ دیر فنکشن دا به چې کوم دی په یو ویډیو کې وو او دا دې ته پورې ډېر و بیا ویډیو اوږدېږي.